السلام علیکم زه احسان علی خان امید لرم چې تاسو به خیر جوړ به نن موسم ډیر زیات خو نو ما وی چې د شنګرو ابشار یا د شنګرو دن تلاړ شما پخپل به هم وینم او تاسو ته به مخم نو راځي چې زو د شنګرو ابشار ته د منګوري بای پاس نه یو شنګری تا خپل شل کیلومتره سفر شروع کو پلار د فیزاګټ چینی ته ودریدو فیزاګټ دی چینی ته مقامی خلق باقاعده چکر لرازی او چونګې دلته بدی بر اغر کی شادوګانی نو واړه ماشومان اکثر دلته چکر لراولی کم غیر مقامی سیلانیان چې دی هغه چې کله هم د سواد برا علاقه ته ځي نو بدی چینه باندې ودرېږي او به وس کی د دې ځینا ځان ریفرش کی او بیا د سواد برا علاقه ته ځي په چینه کې یو او به وس کلی او مخې ته روان شو په لارا سنگوټک کلی کې یو ځان له خوراک هم راواغستو د سنگوټی په بایپاس ورتاو شو څه وخت پس یو نوی دنیا شروع شوه یخې هواګانې شنه بوټي اوبه دنګ غرونه او کلیوال ماحول کله په کچا او کله په پوخ سړک روان شنګری کلی ته ورسېدو کتون ګدا وخت زه په شنګری کلی کې ولاړ یم که فرض که تاسو په ګاډي کې راځئ نو خپل ګاډی به دلته ودروئ او بیا به دې ځینا پیدل کوزیږي چې تقریبا څه ګینټه لار ده د شنګرو ډن ته خو مقامی خلک وایي چې زمونږ ټایم لږ لګي تقریبا د هغو دغه نیمه ګینټه ښکته کوزیدو باندې لګي مونږ چونکې موسمي خلک یو صرف چکر له راځو نو زمونږ لږ زیات ټایم لګي دلته را سره د کلي مشران ناست دي د دونه به د کلي په حواله سره یو څو پوښتنې کوو او بیا به ښکته د شنګرو ډن ته کوزیږو لاہور نہ کراچی نہ منگور نہ پیخور نہ آبادی کو تقریباً 500 لگ بھگ دجی اور روزگار دار ٹولو ذمہ دار قریبان کمزور خلق تھے چوک یوز مزدور کے چوک حضر آباد کے مزدور کے چوک سعودی کی یوز چوک بل جے مطلب مناسب گزارا گئی د شنگرئی کلی پتنگو کسو کی غر طرف تروان شو په شنګری کلی باندې راغلو دلته د دیزینا زمونږ وس د پیدل ټریک شروع کیږي تاسو لیدئ شئ چې څومره ښه منظر دی د دیزینا کورونه هم ښکاري او غرونه تی هم ښکاري فی الحال شنګری ابشار مونږ ته نه ښکاري خو دلته یو پوینټ داسې هم دی چې کله مونږ هلته ورسو نو مونږ ته به دغه ابشار ښکاره شي نو راځئ چې د خپل پیدل سفر آغاز وکړو دا لاره د کلی خلکو په خپله جوړه کړې ده کله چې لږ شان پیدل لاړو نو ابشار راته په نظر راغی د 15 مارچ نه تر 13 اپریل پورې شنګری ته د تلو جدا خوند وی سو وخت پس شنګرو ابشار ته ورسیدو اخر چې شنګرو ابشار ته راورسیدو تاسو چې څنګه هم دلته راورسئ نو تاسو به لیدئ شئ چې شاته اوبه ډېر زیات په پریشر باندې ښکته راغورځیږي او د اوبو دا یخ یخې فواري به تاسو محسوسوئ په اپریل کې هم دلته مال یخ کیږي او دلته نور هم څومره ملګري دي داغونه هم پته لګي چې ډېر زیات یخ ورله شوی دی ملګري هم دلته راغلي دي د غیر مقامی سیلانیان هم راغلي دي دلته ولاړ دي څوک ځان له تصویران وباسي څوک خوراکونه کوي چا ځان ته په سپیکرو باندې میوزیک لګولی دی او یو ډېر ښه ماحول دلته جوړ شوی دی د دنګو کمرانو په منځ کې اویا فوټه دنګ شنګری ابشار ډېر خوند کوي کله چې په ګرمۍ کې د غرونو واوره ویلی شي د شنګرو ابشار په بهاو کې زیاتواله راشي خلک چې دلته راورسي ځان له تصویرانو باسي او په بیا بیا د قدرت د دغه نظارې ننداره کوي دلته غیر ملکی سیلانیان هم راغلي دي د شنګرو ابشار ته نو راځي دونه تپوس کو زمانم دانیل دی زه د جرمنی سره تعلق ساتم دا زما کور والا کارولین ده دا هم د جرمنی ده او په وادي سواد کې مونږ یو هفته تیر کړه مونږ ګلم تلاړو ملم جبی تلاړو او سیدو شریف او نن زمونږ آخري ورځ ده نو مونږ دې ابشار ترالو د شنګرو ابشار متعلق ما ته یو دوست ویلی او ما آنلاین سره تصویرونه هم لیدل زه پاکستان کې ډېر زیګونو ته تللی یم خو سواد پکې ډېر زیات ښکلی دی دیزی ته د تلو راتلو لار اسانه نه ده خو دومره هم ګرانه نه ده کومې زنانه چې د پیدل ګرځېدو عادت وي نو هغه هم دلته راتلی شي دلته خلک یو طرف ته دری یا چټایي خوراکي او د خوراک نه خوندونه هم اخلي ملګري ناست دی او ډېر ښکلی دسترخوان یې دلته جوړ کړی دی پای کې بریانی ده او فروت دي پکې او کولډ ډرنکس دي یا خو به زه وږی شوی او یا به ما باندې دا د سرخان دا منظر ډېر زیات ښه لګي د واپس دو تیارې یو شروع کړو وایي دا ته چې ځي اخر به لاړ شي او ما ته ګړۍ په ګړۍ مو وایه چې زما
کتون کو ملګری را ته گڑی پا گڑی ہوئی چی تیار کیگی زو واپس دتون مخ کی بصرف یو گزارش کوم چی دلتا خلق ډیر زیاد گن پاتی کئ مونږ پکار رجی دغه کوشش کو چی کم گن مونږ ځان سر راوړو هغه واپس هم ویسو چی چرته مو سه خوشاله وسئ امید لرم دا ویډیو به ډیر زیاد خوښ شي دا الله پامان